نجيب شهيد زدير مقصود سرداريا نجيب غلام ويا نجيب غلام ويا دروس نورمانا ترقي غلامو دروس بابر كارمو غلام ويا امين غلام ويا دادا حسينو دا دنيا دا يوب دا عبد كفر زدير غلامانو حامد كرزي غلام دي اشرف غني غلام دي دبل بلاد امريكا دا درمانو سمانان پاکستان کی سیاست کی دا پاکستان کی سیاست کی مرزا آیو چی دا ملک دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و نام والی ادا سو نند امریکی رو ختم سکنو ختم دا دو رائی مسلمان سلوک میں ختم دے غلا سلو تک ہے نند امریکی رو ختم دے نند مرزا آیو تو ټول عالمان ناست دي چې امیدوار یم چې زما خبرې تصدیق کړي چې اسلام دوه شرط لري، یو اقرار باللسان دی، بل تصدیق بالقلب. اقرار باللسان خاره ورځ نجیب دته ولاړ دی وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. تصدیق بالقلب قلب ځای او دزړه ځای د پاک الله جل جلاله د تمام خبره ده. هغه به دا فیصله کوي چې زما په زړه کې څه تیریږي. وایي یو صحابي یو عربي نیولی او د شمشیر لاندې اچولی و، د شمشیر په وسیله یې مړ کاوه. نو ته د لاندې څخه وویلې چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. بیا هغه سړی مړ کړ. خبره پیغمبر علیه السلام ته راورسېده. نه صحابي راوغوښتل خاص لاندې ونیول، په غضب یې ورته ویلې چې تا ولې دا کار سرته ورسول. ویل صاحب دا یې خو د شمشیر له ډاره دا خبره وکړله، کلمه یې ولوستله، نه د ایمان له مخې. وایي تا یې زړه چیرلی و، ځکه خدای تعالی په قرآن عظیم الشان کې بیا فرمایي چې ان الله علیم بذات الصدور. صرف خدای تعالی علیم دی او عالم دی د خلکو په زړونو باندې. بس تاسو ګورئ بیا یې ځانونه شدادان فرعونان او نمرودان جوړ کړي دي، او دغه وایي صاحب دا ښه مسلمان دی او بل ښه مسلمان دی، کافر دی او بل داسې کافر دی. تاسو چې اوس دې جرګې ته راغلي یاست او چې دا چې در باندې هلته خبر شوی صاحب دا ټول کافران شوي دي، نعوذ بالله. ټول کلمې ورته لولو په مسلمان هېواد کې زیږېدلي وو چې دومره واړه وو زیږېدلي وو صاحب، زموږ په غوږونو کې ملایانو اذانونه سوي دي. بیا لمونځ کوو صاحب، قرآن عظیم الشان مو لوستی دی، په تفسیر یې پوهېږو. پنج بنای مسلمانۍ دلته جاري ده او دی دلته راته لګیا دی چې ته ښه کافر یې او که ته ښه مسلمان. نو زه ورته وایم چې دا ټول شیان چې شرع ظاهر ته ګوري، دا اقرار باللسان دا خو موجود دی، دا تصدیق بالقلب خو ستا کار نه دی. او بیا ته حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم به په خپله په جهاد کې شرکت کولو، په جنگ احد کې د ده غاښ شهید شو، نو کافران به مسلمانان کول. موږ ورته یایو چې موږ مسلمانان یو، چې نه تاسې کافران یاستې، په زوره مسلمانانو نه کافران جوړ یو. دا جهاد دی تر بده. زه ورته وایم چې زه تاسو سره درځم هر چېرته چې وایم، من جمله په کعبې شریفې کې سره ملاقات کوم. نو هلته به زه درغلی څه نقص کېده؟ تا به ټول جهان ته ویلي وو چې وګورې چې نجیب څوک څه ښه سړی دی. نو ما ته به دې نارې کړي وو چې راپورته سه صاحب په دې کعبې شاوخوا ته یو طواف سره وکړو چې دا حج مو تکمیل شي، دا حج عمره به سره وکړو که وخت نه دی. بیا ما څه ویلی شو چې نه زه دا کار نه کوم، العیاذ بالله زه کافر یم. که ما دا کار در سره سرته رسولی وای به ټول جهان ته ویلي چې ودې لیده صاحب کافر و، ما مسلمان کړ.
حضرت د اسلام خبرې ورته کوم د شنه د اسلام کافر دی کوم مؤمن هغه څوک دی چې بیا په قران عظیم شان کې وایي فتقوا الله چې د خدای څخه ویریږئ واصلحوا ذات بینکم او ټول ذات البینی مسائل په خپلو منځو کې د مصلحت او د سولې له لارې څخه حل فصل کړي واطیعوا الله ورسوله ان کنتم مؤمنین اطاعت وکړئ د خدای او د رسول که واقعا مؤمنین یاستئ زموږ اعمال او کردار ته چې تاسې وګورئ دا ټول د خدای او د رسول په لاره برابر دي نو د دې خاطر نه ښه مؤمنین موږ یو هسې د خدای تعالی د عواملو څخه انکار کوي او په بله لاره ځي هغوی دې ته نو تاسې په خپله قضاوت وکړئ چې څوک دي مسلمانان دي د خدای قول خدا دی چې که څوک د خدای او د رسول اطاعت وکړي او د مؤمنینو ترمنځ د مصلحت خبره نه کوي د خدای څخه نه یېرېږي او قصدن او عمدن مسلمانان وسني نو بیا به په جهنم کې سوځي دې دنیا کې اوس په جهنم کې سوځي تاسې ګورئ چې په جهنم کې سوځي بلا ودار وي وي ډاکټر نجیب شهید نه وي ډاکټر نجیب غلام وي بالکل دا منو ډاکټر نجیب د افغانانو د پښتنو لږ غلام وي ډاکټر نجیب د خپلې خاورې د مینې غلام وي هغه داسې نه کول چې د دنیا ډالرې اخدی د ځان ګورې په بربادوي ډاکټر نجیب خو هغه سړی وي چې په دې خپل وطن باندې پر دا خپله خاوره باندې درې ورځې په دار راځلېدی له کور سره وطن یې چاته نه پېیلا نو دا ډاکټر نجیب هیرووی د دې وطن هیرووی د دې خپل قوم سره د دې خپل وطن سره دومره مینه لرله چې د افریقې ډالرې نه اخته شهادت یې خوښ کړئ درې ورځې یې دا خوښ کړئ ځان یې د پښتون هیرو ثابته کړئ ورځ تر مرګه پورې چې د دې پښتون وجود برقراری ډاکټر نجیب به په هغه لوړو څپو کې په هغه لوړو اتلانو کې باغ الملو شهیدانو کی دا ڈاکٹر نجیب نو دا اول نمبر باندی رازی او ملا سا کم کارونا لوطن اثر وقل سا کارونا دی جو جان تا معلوم دی تا بل امریکی دا در را آسد دل تا بخول کو ما شمان مدرسو لدر ولشل دا دخدای دین بے پدر سکاوی اسلام بے پس سکاوی تا با پا ما شم پسی بم وطاری دا چا دا خواهش دا پار فخر دی د دې پښتون وطن فرشي مش فخر دی غمه تاسو کوی چې اخرت